په ظالمانو باچاانو کې یو نادر افشار دی چې نادر افشار، نادر کلی بیگ، نادر یا طهماسب علی خان، په پښتنو کې شانادر یا لونی نادر، دغه نومان چې دي دا ډیر ذکر کیږي. دا ویل کیږي چې په 22 اکتوبر یا نومبر 1688 عیسوي کې زو کړی و. دلته په ایران کې داسې غریزي سیمې وې، کوچیانو د کوچیاني ژوند کولو والاو، درګز یا درغز نومي سیمه کې دا سړی زو کړی و. پلار یې امام کلي، په هغه وخت کې نیکهګان چې و هغه داسې کوچیان هم نه و، بیا د پلار د کشنۍ کلي حاکم سوی و، خو په سازش باندې وژل سوی و. دا سړی چې دی دا په کشنیوالي یا 14 کلن چې دی یتیم پاته سوی و. دا کیله چې ده بیا اکا نیولې وه، او دغه رنګه په تاریخونو کې لیک دی چې نادر افشار چې دی د دغه کورنۍ په ځایي جنګونو کې بیا یو قبیلې وړې وه، د ده مور او دی هم پکې وړی او مور چې ده په دغه قید او زندان کې مړه سوې وه، یا یې ځان وژلی و له یو زیاتوبه. نو دا سړی دننه ډېر خوابده یو، هم یې د پلار مرګ د بل له لاسه لیدلی و، هم یې د مور مرګ. نو دا دننه ډېر پخ سوی و زموږ په اصطلاح باندې. نو دا په کام باندې افشار یا قبیله افشار ورته ویلي، دا کوچان سیمه د دوی وله کوچان په غټ کاب باندې. په دې کې بیا دغه سړی چې دی په کشنیوالي باندې خپله شپني کوي، خپله رمه پیایي، څوکه څوکه چې د کور په ذمهواریو پوهېږي، نو ذمهوارۍ ډېرېږي. دا رنګه د ده ژوند چې دی هغه له سخترو سره مخامخ کېږي، یو بل ته لاس اچي، لارې نیسي، غلای کوي، شکونه کوي، یعنې یو کوچنی د غلو ګروپ یې جوړ کوي، یو بل به شکول. نو دا رنګه دغه سړی چې دی په خپله سیمه کې د غلو یو غټه ټوله ورسره ملګری کېږي، او خلک چې دي هغه په ډېره کلکه او په ډېره سخته رویه باندې شکوي. نو شاوخوا سیمې چې دي هغه د ده له ویرې څخه څوکه څوکه پر شا کېږي، یعنې دا سړی خپل شهرت ته رسېږي. ویل کېږي چې د ده ښځه چې وه رازیه بیګم صفوي نومېدله، له دغه سره د ده واده کېږي. رضا کلي او دارنګه میرزا انشا، مرتضی افشار، دارنګه زویان د دغه یادېږي. نو دا دومره لیونی و چې د افشار خاندان باچهي چې ده اوله وار د خپل ظلم بربریت په دغه باندې ایښې وه. په کتابونو کې لیکل سوي دي چې د خپل پلار د بدل اخیستلو دپاره دغه خپل اکا هم وژلی و، او اولنۍ روزنه یې د دغه سخت زړي اکا تر لاس لاندې سوې وه. نو دا په خپله سخت سړی و، نو ده بیا دغه اکا چې وایي دا یې نیولی و، وژلی و. دا قله چې وه چې د دغه پلار باچهي پکې کوله، دا یې ځینې نیولې وه. نادر افشار ته یا نادر لیوني ته خلک د ایشیا، نپولین او اسکندر ثاني دا نو ډېرو خلکو ته ویل سوی دی، خو ده ته هم ویل سوی دی. دا رنګه دا سړی چې دی له بېلابېلو سردارانو سره په هغه زمانه کې بیا ملازمت پیلوي، له ویرې څخه دا خلک ځان ځینې ګوري چې دا شینۍ تاوان ځینې راورسېږي. نو دا رنګه دی په خپله بیا له طهماسب باچا سره نوکري پیل کوي په ایران کې، و ده ته د سردارۍ عهده ورکوي، او دی له خپل باچا سره په ګډه باندې د طهماسب یعنی دویم چې ورته ویل، له دې سره په ګډه باندې د هرات سیمه چې ده دا نیسي، او د مشهد سیمه چې ده دا زرعي سرداران چې دي دا پسې اخلي، دا په زور باندې نیسي. نو باچا نور هم اعتماد پکوي او نور هم نازوي. دا رنګه د دغه سړي د ظلم، د بربریت او د وحشت اوازه چې دا خورېږي. ویل کېږي چې کله پښتانه سردار اشرف سیو پر خراسان باندې برید وکړي، نو په 1919 کې په میهن دوست نومي ځای کې نادر افشار ورته ودرېده، یو ماته یې ورکړې وه، پر شا یې پسې راخستی و. بیا یې اصفهان او شیراز چې دي دا یې نیولي وو، او افغانان او پښتانه چې دي دا یې له دې سیمې په زوره شړلي وو. دا د ده په اړه ویل کېږي. نو کله چې دغه سړی په دغه سیمه کې داسې شهرت ترلاسه کوي، نو په 1912 عیسویم کال کې د دغه سړي صوبې پیل کېږي. اوله وار د ده دا کم روب او دبدبه چې وي، وروسته وایي چې دا زموږ کمې سیمې یعنې د ایران کمې باچهي چې تا نیولي دي دا به موږ ته راحواله کوې. په دا کې ګیلان دی، ماجندران دی، دا سیمې ایران بې له جنګه بېرته ورحواله کوي. نو دی بیا دغه رنګه په دغه کال یعنې په 1912 کې له طهماسب باچا سره په ملګرتیا د عثماني ترک سره داسې روغه کوي چې هغه تبریز دی، همدان دی، لورستان دی، دا سیمې ورحواله کوي. او
پر ګرجستان او آرمینیا باندې دوی خپله قبضه دغه کوي جوړوي، دا بیا په زور نیسي. نو دارنګه د دغه سړي دغه غزونې چې دي پیل کېږي. د تیماسب دویم دغه روغه چې لکه عثماني ترکانو سره کېږي، دغه نادر افشار چې دی دغه روغه نه مني او اصفهان ته راځي او تیماسب باچا چې دی دا معزوله کوي او د ده زوی عباس سویم ورته وایي یا دریم عباس دا پر تخت باندې کښېنوي او هغه دونې شی نه وي. خو بهرحال دی له دغه روغې ځخوابه دی او په دغه کال باندې چې دی دغه پیښې چې دي دا د عثماني ترکونو خلاف له دغه سره ښه کلک جنګ کوي. یو څو کاله پس چې دی بیا دی پر تخت باندې کښېني او له دغه ځایه څخه د ده باچۍ پیل کېږي. د عثماني سلطنت سیمې چې دي پر دې باندې بریدونه کوي او ویل کېږي چې له ترکانو سره 3 کاله دی جنګونه کوي. په 1903 کې له بغداد سره نږدې ګر سره له عثماني ترکانو څخه دا سړی ماته خوري او پر شاره غورځي. ګر سره ویل کېږي چې دی وهل سوی و، ټپي سوی هم و ښه سخت. او په 1915 کې په باغوند نومي ځای کې چې دی دا سړی بیا و ترکانو ته ماته ورکوي، بیرته پر ورګرځي. دغه رنګه چې راوګرځي نو وروسته ووایي چې زما سیمې ټولې پرېږداستئ، کنې ستاسو به یو د یوه هم خیر نه وي. نو د روس له ویرې څخه ډېرې سیمې چې دی هغه دوی ته حواله کوي. په دغه پیښو کې د نادر افشار د ظلم، د سپاسالارۍ یا د زړورتیا شهرت نور هم زیاتېږي. دی نور هم پر مخ غځېږي او د ایران تخت چې دی دا غزوي باچۍ پراخوي. او ویل کېږي چې په 1906 کې د مارچ پر 8 تاریخ باندې د ایران د خلکو د زړه سړی سي او باچۍ او تخت ور حواله کوي. له دغه باچۍ پس دا سړی چې دی ځینې کتابونه لیکلي دي چې 55 زره، ځینې کتابونه لیکلي دي چې 80 زره لښکر له ځانه سره روانوي او د کندهار پر خوا مخه کوي. په کندهار کې چې کله دی کندهار ته رارسېږي 9 میاشتې ټول کندهار محاصره کړی وي، هر څه بند کړي. په 1918 کې کندهار نیسي. په دغه کندهار کې ځینې شاهان او لوی لوی عهدهداران او منصبداران ویل کېږي چې د کابل په خوا پناه وړي. نو دی دا سړی له کندهار څخه د کابل پر خوا غځېږي. د کندهار محاصره د دغه جنګ چې کومې پیښې دي پر دې به جلا تاسو ته یو نظر وړاندې کوم. نو دلته خالي د نادر افشار په ژوند کې چې کومې پیښې دي هغه به سرسري خال در سره ږدم. دا سړی کابل نه پسې ځي، کابل نیسي او دغه باچۍ لاندې کوي. بیا له کابله څخه د خیبر پر لار باندې راځي. د زموږ سیمه وچه یا بر صغیر ورته وایي. د هند د باچۍ د نیولو په نیت باندې پېښور او لاهور وایي. دا سیمه نیسي، پر اباسین باندې تېرېږي، بیا د دهلي پر خوا غځېږي. دلته د کرنال سیمه ورته وایي. کرنال ته راورسېږي نو محمد شاه رنګیله عیاش باچا و دښتې پام نو چې باچۍ څنګه کېږي. دا کرنال سیمه چې ده دا له دهلي څخه 80 میله لرې یادېږي د شمال په خوا باندې. نو دغه نادر افشار خپل فوجونه او توپخانې د هلته دروي. د محمد شاه رنګیله لخوا داسې خاص مزاحمت نه وي چې کله جنګ پیل کېږي نو نادر افشار چې دی هغه په دهلي ته د فاتح په توګه ننوځي او د مغول باچا ته ماته ورکوي او ښه یې ټکوي. دغه د 1940 کال خبره ده چې دا سړی 2 میاشتې په دهلي کې وي. په دهلي کې دا سړی دومره ظلم کړی دی که زه دا ووایم چې د کابل، د کندهار، د ایران دننه یا د ترکانو خلاف چې کوم جنګونه دي په دې کې دومره خبرې نه دي لیکل سوي. کومې خبرې چې د ده په اړه د دهلي په ښار کې لیکل سوي دي. وایي 2 کاله 2 میاشتې قدر دا سړی ناست وي په دهلي کې. د ده پر فوج باندې د دهلي خلک چې دي زموږ په اصطلاح هغه لغړیان، هغه نه سمېدونکي خلک پټ پټ بریدونه کوي. د ده لخوا خپل فوج ته ویل سوي چې تاسو به پر هېڅ چا باندې هم توره نه چلواستئ. نو دغه کله کله چې بیا ده ته دا شکایت رسېږي چې خلک وژل کېږي، بریدونه کېږي او ته غږ نه کوې، سر نه خلاصوې. نو یو ورځ دوی په خپله بازار له راوځي، د دا خلکو حال معلوموي. نو ویل کېږي چې پر ده باندې د بالا لخوا ګر سره یو ټک وسي. داسې ټک وسي چې د ده له څنګه یو بل جرنل چې دی له ده څخه ګولۍ هغه بارود خطا ولاړ سي، په هغه کې ولګېږي. له دې څخه نو بیا د نادر افشار خوا بدېږي او خپل فوج ته و خپلو هغه سپاسالارانو ته حکم ورکوي چې سړی به نه پرېږدئ. دلته نو تاریخونو لیکلي دي چې په 15 غنټې کې له 100,000 څخه تر 3 لکه پورې، دا د 3 لکه به زه مبالغه وګڼم، دا 122,000 کسان چې یادېږي دا به صحیح وي. 122,000 کسان چې دي دا تر تیغ لاندې کوي او وزن او د دهلي ښار ګلیانې، باغونه، د درختو پاڼې په وینو داسې سرې کېږي، ویالې بهیږي. وایي دومره بد بوی، دومره
بد بوی جوړیږي چې په دهلي ښار کې یوه ګزاره نه کیږي. دا سړی چې دی بس دغه باچهي څخه بیا بیرته د ایران پر خوا مخه کوي، خو یو کار یې کړی دی هغه دا دی چې مغولو چې به دا تیرو 300 کلونو کې کم دولت جمع کړی وي، کمې تیخانې او هغه غټې غټې صندوقچې چې دوی پټې کړي وي هغه یې ټولې خلاصې کړې. هر څه چې و دا یې ولوټل. نو دته لوټمار نادرشاه افشار هم ویل کېږي. نو دغه لوټمار باچا چې دی دا د مغولو په لاس راټول سوی ټول دولت سره را جمع کوي او د هغه د شاهجهان تخت طاووس چې ورته وایي دا وړي. دغه رنګه دا کوه نور غمی چې دی دا د محمدشاه رنګیله په تاج کې وي، ملاقات یې راوغواړي، له دا تاج یې ځینې واخلي. ویل کېږي چې باچهي خو بیرته محمدشاه رنګیله ته حواله کړي چې روانېږي په رعیت کې ناره وکړي چې هر سړی چې کور څه لري هغه دې راوباسي. دا هم په تاریخونو کې لیکل شوي دي. نو هر سړی له ویري چې په کور کې څه لري هغه زمانه کې 6 کروړه یا 15 کروړه روپۍ وده ته ورټولېږي. نو داسې قحط داسې د غلې کمبود پیښیږي له ویرې څخه چې خلک ډېر حیرانېږي. نو دا سړی دغه سره و سپینو دغه تاج او د کوه نور غمی ټول بیرته رااخي راځي. دلته د سند پر خوا باندې هم چې کوم باچا ناست و هغه ته حال ولري چې ملاقات له راسه، مګر هغه په دې خبره کې دی خاص چورت نه وي. نو دوی بیا پر هغه برید کوي، هغه هم وایي. نو دا د سند سیمه چې دا هم په خپله باچهي کې راولي، له عباسینو سره بیا تړېږي، دا ګرده سیمه نیسي. نو بیا په 1960 کې دا سړی چې دی په بخارا او خیوه نومي سیمه باندې برید کوي، دا لاندې کوي. بیا دغه رنګه ظلم کوي، بیا دغه رنګه ټکونه کوي، وژنه کوي او دا سیمه د ځان کوي. په 1961 کې بیا تر 3 پورې د داغستان په سیمه کې باغیان بیخي ډېر وي. د دغه د ټکولو مهم چې دی دا سر ته رسوي، مګر په دې کې کامیابه کېږي نه. هلته باغیان بیخي ډېر وي او دا سړی 2-3 کاله په لګیا وي، لیکن د هغو وهل یې تر وس تېر سي، بیرته راستنېږي. ویل کېږي د ده زوی رضا کلي شاه نومېدی، دا د له ویرې څخه دا سړی دونې ځینې ویرېدی چې زما باچهي ونه نیسي. خپل زوی دغه رضا شاه چې دی دا په سترګو ړوند کړي، اندازه ولګه واسطه دا دونې ځینې ویره یې سوه. په دغه ړندېدو پس د ده سره یو پیښه کېږي چې د ده خپل د سلطنت خپل سرداران او امیران یا عهدیداران او جرنیلان خوا به دی وي او بغاوتونه بېلابېلو سیمو کې راپورته کېږي، د ده خلاف یو اوازه پورته کېږي. خصوصا شیعګان چې دي هغه ډېر سخت مخالفت کوي د دغه رویې او پر ده باندې بیا بېلابېل خلک چې دي بریدونه کوي. نو دا سړی چې دی بیا د یو خپلې محافظې دستې له لاسه، یعنی په کوم چې د ده د تحفظ باندې ماموره وي هغه خلک چې دي پر 19 جون به 1960 کې دی په خپله خیمه کې ویده وي، د خپلې دستې له لاسه د یو فوجي له لاسه وژل کېږي. دا رنګه د دغه سړي باچهي پای ته رسېږي. نو د دغه سړي په اړه ویل کېږي چې دا د شیعګانو او د سنیانو د اتحاد دپاره د ډېر وس کړی، د عثماني ترکونو سره د اهل سنت والجماعت په سلسله باندې د ده همیشه اختلاف و، د هغو د ده رایه نه منله. دا خبرې هم د ده سره ویل کېږي او مورخینو لیکلي دي چې کله خیوه او بخارا نیسي که دا سړی په دغه لاره کې مړه سوی وای نو دا به د ایران د تاریخ تر ټولو لوی باچا و، ځکه چې د ایراني سلطنت په غځولو او ټولو دغه خورولو کې ډېر لوی لاس و. خو کله چې دی ځانخوشي ته مخامخ سو، د خپل کور خلک یې وژل شروع کړل، بس دا د ایران له تاریخه سره بیا د سر وخواړئ. دغه پیښه وایي که دته مه وایه سوی نو په تاریخ کې به د ډېر لوی نوم درلودی. ډېر ظالم یادېږي. دغه 1960 چې دی د 19 کال د ده څخه بیا هغه سیمې چې افغانستان د احمدشاه بابا تر لاس لاندې راسي هغه خپله خود مختاري اعلان کړي. او دا سړی چې دی په بالي جبریل کې اقبال د نادرشاه افغان په نامه باندې څو شعرونه پر ویلي دي، یاد کړی دی. دغه رنګه زموږ پر سیمه باندې که تاسو نه یاست خبر چې کله دی تېرېږي نو دلته زموږ یو سړی سعدالله نومي سړی وروتلی دی مقابلې له. ویل کېږي چې زموږ په سیمه کې تر سوی نو د دا قاعده وله چې کله به ډېر خلک مړ کړو بیا به دا سرونه پر لکوړه کړل، یو مناره به ځینې جوړوله چې دا سرونه پر یوه ځای کښېږداستئ. نو دلته وایي د سعدالله غاړې زموږ په فولکلور کې ډېر مشهوره دي، وروتلی دي. سعدالله ویل سمندې په پښو لنډې،
په راستي قدم درواخه شانه در په پښتنو وایي ملنډې. دغه غاړې چې دي د جوړښت له لارې باندې زه په ده باندې جلا پروګرام کوم، نو دا زموږ نه کاکړۍ غاړې دي، نه ټپې دي، نه بدلې دي، بس د غاړو حیثیت لري، خو درې مصرې څلور مصرې دي، ډېر جلا طرز دی، خو ګردي د دغه نادر افشار سره د جنګ په معاملاتو کې دي او زموږ د خلکو د دې سیمې خلکو چې د کومه نمایندګي کړې ده د هغې څرګندونه پکې سوې ده. غرض دا چې زموږ د دې سیمې خلک هم جنګ له وروتلي دي، د کندهار د نیولو په لار کې چې هر څوک پښتانه پراته دي دغوی هم مخنیوی کړی دی، خو دا ډېر زورور دا سیمې ټولې لاندې کړې وې. غرض مې دا دی چې د تاریخ داسې ظالم باچاهان خپل انجام ته په داسې عبرتناکه طریقه رسېدلي دي چې زه به له تاسو سره یو شریکوم، تاسې د دا رنګه باچاهانو پر عبرت باندې هم چورت واستئ چې څنګه پای ته رسېږي.